اسلام علیکم د سواد نیوز ډاٹ کام خوږو کتونکو مرګرو زستا سرور استا سوربې افتخار احمد یو ځل بیا تاسو په خدمت کې تاسو ته مخاطب يم مرګرو څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ یعنی د سواد نیوز ډاٹ کام د ټیم هم د غرنګې ډاکومنټري ټایپ تاسو ته موږ خایو کله کالام ته زو کله ملم جبې ته د سواد مختلف ځینو ته موږ زو تاسو ته د اغه ځای خایس خایو او د اغه ځای خلکو سره خبرې اترې کوم د غرنګې تاسو ته موږ یو بل پروګرام مو خولې او د غبین جبې چې کوم د تحصیلې مټي سره تعلق لري د لالکو سره یعنی غبین جبا دلته کې کتا سو ګورې د ملک د مختلفو سیمو نه خلک دلته کې راځي سیلو تفریح لا هم د غرنګې مونږ راغلی یو غبین جبې ته یو ځل بیا او دلته کې بتاوس ته بیا د دې چې کوم خایس ته کوم خولا ده هغه بتاوس ته بس کین خایو بیا هم د غرنګې چې دلته کې کوم سیلانیان نازي او هغه دلته کې سمره انجای کړی دا او سم میسج ورکي د دې ځای د خایس په والي سره دا غوښ سره بم خبرې اترې وکاو کوم خولا ده کوم د الله تعالی خولې قدرت ته به مونږ تاسو ته swatins.com پر سکرین خایو چرته هم مزي زموږ سره وسه بالکل دا سواد نیوز ڈاٹ کام خوگو کتن کو سرنگ جتا ستا پتر چمنگا گبن جبی ترا غلی دل تک چکم د دیز مقامی خلق تی او بیا دل تک چکم سیلانیان نازی دا غوس رمون خبر یتری کو همدارنگ زمو سرتا سو کتے شی یو گروپ موجود دے دا غوس سر خبر یتری کو چد وی دل تک غلی سو ال غول اسلام علیکم وعلیکم السلام بھائی خپل تعارف را ترکون نا ولو ا ابوی اما ستانم عدنان خان عدنان دا ابوی نراغلی درته وای چ گبن جبی تا پس ٹائم را لگا نا مخ کیم را نا پس ٹائم را لو پس ٹائم را لے نور کم کم ضرورت تلی بس ملنگ جبی تلی او کالام ته تلی اخوا دی ملنگ جبی ته تلی کالام ته تلی دا غبین جبی په والو سوای چې دا سمره خایس لري دا هغه ځای په نسبت باندې دا ډېر خپل خایس لري دی کې خپل چمنونه دی اصل دی وسه هو فلار باندې را ډېر زبردست زیر او ډېر انجای وکړه او اغلیم دی انجای د فار او ډېر زبردست زیر او کالام دی خو مطلب د دې پشان نه دی لکه د دې خایس سیوا دی بالکل د دې خایس سیوا زبردست دلته ماحول دې جوړ لې چې لگا شور زغ نشتا خاموش ماحول دی خاموش ماحول د کالج ټور را لګل دا د بیل بیل کلو الکان دی د کالج تر پنا غلی د کالج تر پنا ډیر زبردست مو خو یار په سواد کې یو زمنه دی پرې خو دې خو چې نن مو غبنجبي ترالو نو محسوس وراته چې وغه خلکو چې کوم خبرې کولې دا ډیر زیات زبردست زیات محسوس وراته چې میسج ورکوي خپل مينوالو مرګرو میزج کوم بوای چې کڅوک ځنه ټور جوړی چکر بدغه کې او دا کوشش کې چې مونږ چرته لاړ شو سو کو سپلین کو نو مونږ ورته دا و چې غبنجبي دراشه ډیر زبردست زده ډیر خولې زده مونږ به ډیر خوشاله یو بالکل مرګرو مونږ به مخکیم زو او دا نور مرګرو سره هم خبرې اترې کو چرته هم مزه زموږ سره اوسه زمانم جی نو مان دی مونږ د بټخیلی سر تعلق ساتو او راغلی یو غبین جبی ته نو باندې درته وای تاسو د بټخیل نه رالی گروپ شکل کې سګړی مخکیم غبین جبی ته راغلی کنه فرست ټایم راغلی یو او ارجنټ راغلی یو پروګرام دغه د غبین جبی نو لیټ راوت یو ډیر خاصته زګی دی ډیر زبردست زی دی لکه روډ خراب ته دا ټریفیک مسله دا ترانسپورټ دا مسله شته کنه دا ټایم ځای کې دا نو ډیر زبردست زی دی دا کالام نه انور لکونه زم چې دیله حکومت لک ټیم ورکی موجود چې کم حکومت ته لک پدې معنی کار کړی شي روډونه برابر شي ا دې مر خایس نشته دي دې کې دا کم میدان نه چې دي چې دا ما بل دې خایس اصل کې دا دې کنه جی دا مخکوله سی واقعي دا ما بل دې نه دل دلی ا دې سره دې خایس ډیر زبردست ته کلګ هم پدې کې حکومت ټیم ورکی خ پارک پکې رغيږي زګي وسرشته دي بر پټاپ باندې اب هوا برابر ماحول برابر نظم چې دی امر خیس نشته مو سره باچا زمين موجود دی ناشته کم چې دا غبین جبی دا ټیکا غستلی دا او د دې زیر نگرانی چې کم دا هغه دی کوي د دوی سره خبرې اترې کو چې دا غبین جبی د خیس پاواله بیا د دې چې کم سیلانیان نازي او نور د دې چې کم بیټونه دی دا غي پاواله سره خبرې اترې کو چې دوی سره اسلام علیکم وعلیکم السلام جی نو زستا سو شکر گزار یم او زبا د جبی پاواله دا وایم چې دا غبین او جبا چې دا غبین جبا وته وي خو لګره غبین جدا لري جبا جدا لري دا منګه سره دا غي کوز دکانه پوری دا منګه پلیز د خپل قوم نه پلیز اغستره او دا کیمپ چې کوم نه دا کیمپ منګه لګولې ده لپاره د دې زمنګ د دې سیاح لپاره چې لګ دیو ته سہولتي بلکې څوک وي نه دا خو هغه سړی وي هغه مخالف سړی چې کوم څوک مخالفي هغه وي نور منګه مناسب پرایس سیوالو ولي تاسو بخپل دالار ولي دا منګ چې دا سامان نه وړو نو کوزه په دکان کې خالی کو بیا د دکان نه په اسونه راخې جو نو دا غي مناسب پرایس منګ سیوالو لکه دومره با منګ سیوانه یغستی
دغه یو په یو شي کې یا 3 روپۍ یا 4 روپۍ مناسب پیسې نور کومه کیمپ لګولې ده د شپې د پالومو زمنګ سره د پخلی سیستم هم ده. بالکل مرګر انده وخت زمنګ سره بل یو مرګر موجود ده راغی سره خبرې اترې کو چې هغه سو اسلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم؟ انعام الله. انعام الله د کوم ځای؟ د لال کوسی د کوم ځای او دلال کوسی دن کے انعام دار ته وای چې غبنجبی ته پتا زما په خیال ډیر زیرا زی سګنی د دې خیس په والی باندې بس میسج کوم جی بس میسج غوړ ټول لال سټوډنټ ته دا میسج ورکوم چې تاسو نو ورځې ته ټول لزین خصوصا غبنجبی ته راشي دا ډیر د انجای زیر او بیا په سیاسي لیول سره سی ایم سیب تخپل دا میسج لیګل غوړم چې په دې روډ باندې گزر ته زر کار شاټ شي ډیر مسلې دي او عوام ته ډیر مشکل دي دا کم سیل والا چې راځي ټول سټوډنټان یې نای او بس ټول سټوډنټ ته هم ټول علاقې خلکو ته هم چې لکه ټول راشي و ټور باندې غوینځه به ته تاسو نو زمانو فائد الله ده وعلیکم السلام لال کوسی دنګه تاسو مدر لال کوسی دنګه سګنۍ مل غوینځه به چې سمره دا نور غبم تاسو زینو ته چګر مگر لګولې کلام ته ملم جبې ته غوینځه به پاول به تاسو امین جبل خسته زیر جی کلم ته مونږ تلی خو پای کې دوه سہولتونه نشته دلته ډېر سہولتونه دي دار قسم نشینه سی ضرور نه لګ تکلیف دغه ته مېلمنو ته او نور دا برابر شي کار به سٹارټ ته مونږ محمود خان ته دا وایو چې دا کار به د غزاد سٹارټ کیږي لکه مېلمنو ته سہولت سی کم شي زموږ سره دا ګروپ چې کم دی هغه ولاړ دی زموږ سره فضل ولاړ دی دا هغه سره خبرې اترې کوو چې فضل دلی رالو غبنجبی ته سګنې فضل چکرو څنګه انجای کو پلاری باندې سم مشکلات غبنجبه څنګه بسم الله الرحمن الرحیم مونږ دل تراغلو غبنجبه ته چونکی د خوبصورتۍ په لحاظ سره دا ډیر زیات خمقام دی او دلته چې دینو پکار د چې ټول خلک راشي کم کسان چې دینو ټور یا دې طرف ته تلغواړي نو هغه د پکار د چې دې سایت ته راشي بالکل د اوسپادینز ډاٹ کام از مینوالو سره چې مونږ تاسو ته د مختلفو خلکو رائے او خو والا او د غبنجبه کم خواهش کم مونږ تاسو ته خو هم دا غرنګ زه امید لرم پروگرام مونږ هم انجای کو تاسو هم انجای کړئ تر بل پروگرام پورې خپل ورو خپل کوربه ابتهار احمد لور کی اجازه د خپل مرګري ساجد خان سره په لوی الله مسوارم الله فهم